سلامونه می ومني په دې هله چې ټول به جوړه او روغ یاست. نو له خیره سره راوتلی یم، د غرمې د ډوډۍ چیم ده. نو کور مې برګر ته اشتها وسوه، ما لاړ به سمه په رسټورانټ کې به یو برګر وخورمه او ستاسو دپاره به یو ویډیو هم جوړه. فعلا وسول اوله فواره یمه، دا اوله فواره دلتا برگر والات و رزم دا برگر والات وار بس فیو برگر با پرو خود گرمه تازه ډوډۍ ده. برگر آماده است. داغه د خیر سره برګر تیار شو. چې پر ډالۍ کوم اصلا زه په زینګر پسې راغلی وم، هغه نو ډاکټر صاحب هغه نه درلود. بیخي خوندور ده. برگر من نوشی جان که من دای صاحب خلاص کنم. چه سوی استازه؟ بوینی سا خیر منن من دای بس خیر یو سیدیر خونده ورو بسیار مزدار بود. تشکر، خدا حافظ. اونو اولار بسو داسی او مخته به ولاړ شو، یو څه به په دا قدم هم وو او اخواته یو مسجد ته. په مسجد کې به لمونځ هم وکړو، ځکه د لمانځه ټایم ده، لمونځ به نه ده کړی. نو تاسو ولاګ درسره تعقیب کړئ او چینل درسره سبسکرایب کړئ. نو دا هم ده د کندهار ده عینو مینې منظره ده. تاسو یې راسره ووینئ، د حاجي بابا پلی خرڅېږي. مخ ته ځو یو مسجد پیدا کوو، دورې به انشاءالله اودسونه مو کوو، لمنځونه به مو وکړو. السلام علیکم، څنګه یې؟ جوړ یې؟ په خیر یې؟ دا په څه ورکیې دانه؟ دا وطني دي؟ ډېرې ګرانې نه دي؟ ښه ښه میدا ته سره شته؟ ها یوه دانه راخم. نو دوی مې نه دي په کار، دا مې ستا په خاطر راواخیست. وا څو دانې خرڅیې د ورځې؟ ښه دغه هګۍ د حاجي صاحب یې خرڅیې. ډېره مننه حاجي صاحب. هګۍ مې ځینې راواخیسته، حاجي صاحب په خاطر مې راواخیسته. موړم ومه کور ته به یې وسم، زویا ته به یې ورکړم. ښه ښایسته سره هګۍ. دلته یو مسجد ته هغه ته به ورسوه دغه ځای کې.
شيشوا. وات د مسجد څخه منځ موکه خدای دې قبول کړي. نو بس تاسو د نن ورځې ولاک تر بیا د خدای په امان. ښه وخت. بای بای.